کې خو مونږه صرف دومره ویلو شو چې زمونږه ذاکر خان دی سای چې کم دی ذکریا خان دی د روټین په گش باندې او دلتا دلتا یو سٹور دی چې په هغه کې میډیسن دا اچولې کېده یعنی بار کېده هغه بشک په بنا باندې چې کم دی دا هغه نه پوچګه کو او بیا دا ګودام پورې رسائی حاصله کړو چې پر ګودام کې یو قتل نو په هغه کې ناټ فارسل هغه د وی چې کوم صرف په گورنمنٹ هسپتالونو کې استعمالی دی شي او په پرایویټ کلینیکونو کې وغیرہ کې چې کوم دی نشي خرڅې دی هغه په خپل هغه سرسری تجزیه سره دې نتیجې ته ورسېدو چې دا هغه دوایي ده چې دا د پنجاب په هسپتالونو کې مریضانو ته ملاویږي نه چې دا چې کوم دی نو په عام کھلا مارکیټ کې یا په پرایویټ هسپتالونو یا په میډیکل سٹورونو کې خرڅېږي هغې نه بعد څونکې د دې تعلق دغه سره دی میډیسن سره تعلق دی نو مونږ د دې لپاره چې کوم دی نو ډرګ انسپکټر صاحب راوغوښتو او هغه هم دا خبرې وضاحت وکړو چې بالکل دا هغه دوی ده چې دا صرف او صرف په هسپتال کې دا عام کھلا سیل لپاره نه ده فی الحال مونږ دلته کې چې کوم دی نو شپږته داش هزور ګاډي د دوا چې کوم دی د مختلف کپنو او مختلف قسم دي دا مونږه قبضه کړي دي او ډرګ انسپکټر صاحب مونږ سره په موقع موجود دی دینا پاس په مونږ چې کوم دی نو مزید بیا تفتیش کوو انکوائری به کوو دا غیر چې بد په مونږ نتیجې ته دا نسو چې یا دا کم دی نه راتله په دې کې څوک څوک ملوث دي.